ګلګرام نه راغلی جی احسان عزیز مینوم دی لار نوم عزیز احمد دی دلته کی چراغلی نو سپیل کوي ډیر زیات خپل ماحول دی ډیر ټول خلک انجویمنت د پر راغلی دی او ډیر زیات ریفریشمنت باندې ماحول دی هر یو کس ځانونو پر خپل زی دی خپل فیملی مرا واستی شي د ځکه خپل میل دی میل حضرات ټول او سونه چم لکه خلق لګه خواوشا کی ټول علاقې دي ټول خپل زبردست پکنیک سپورت ته ډېر انجویمنت واره ما الله حکومت نه پکاره چیرې دلته کی زدا سي سہولت پرووایډ بالکل کول پکاره دي بالکل دا ډېر غټ زی دي اخوا هم دي دي خوا هم دي ډېر غټ زیونه دي دي چې پکاره هم دا چي او ریفریشمنت والے کا پارک اخوا تنظیم کول شي سي کنه څنګه چې څنګه پېښور کی او اخوا دي خوا سر دریاب شو پېښور دغه شانتي سواد کی هم دي دلته کی نه نو دا پکارم د چلد کې تنظیمات کې خپل کړي هوټلز جوړ شي سواد ته غو شانتي دا به فضاګړ په شانتي خپل کړي هوټلز جوړ شي خپل خپل مطلب نور بم لکه دازي د ټورست تبارت ټوریزم د بارو نور هم دا اټریکټیو شي دا یو دومر ګره سره ولړل نه شي مې خپل نه غلي او بلکې زموږ کلاس ویلوم دي نو د پوسټ کوز دلته کې راغلي دي اختر رسول ورم ورز دلته تیری او د یخ هواګه نو نو سم احساسي بسم الله الرحمن الرحیم اول غره په حد به ډېر ډېر مننه چې دا د خلی د خلاګانې دا رنگونه د خلکو ته خی مسافر وته چونګر هغه اختر چې تیری وی ډېر زیات به خوند دی ودل تکلو کې اختر ډېر زیات مزه کی نو هغه هم د خلی د خلاګانې دا رنگونه ویني اول د کلاس منګر راغلی دی نه هله سکاله پس راځم شوی دی نو په کار چې ټول ملګری د غننګ یو بل سره تعلق ساتي راځم کیږي ټیم په ټیم باندې چکر او د غننګ دی یو بل لغم او د خاړی او د یو بل سره لینک ساتي نو دا به ډیره زیاته خوي نو دا سہولیت په وجود هم دلته کې سہولیت نشته بیا خلک راځي دی راغته نو حکومت نه سغختل نه راځي چې دلته کې سہولیت پرووایډ کړي چې خلک نورم په ګنټه سره تل راشي ولی نه خدا دې سي سرکاري زی خونه دی بهر حال او چې راکم چا به ملکیت کې د ناوی له پکار دي چې نورې ونی په کوم ولګي او د غرنګي چې راکم شتونی په کې ولاړی چې را دا ونه وې څنګه دا د دې خپل دا د دې عبادت شي بلکم سیر ولا چې راځي ناوی له پکار چې د صفای خیال ساتي او چې دلته ګن و غیر نه ورځي نو نور برګر چې راځي نو بیا به دا غینه چې کم نه لطفا دوست کیږي ډیر مهرباني د وخره کوله دا یو دمر ګر سر نه سلی کې دی خپل مس کې باربیکیو جوړي سی خان دا غون ته پوس کو چې دو دلته کې راغلی دی خو به نو جو سپیل کوي السلام علیکم وعلیکم السلام دا کم زین نه دا خار نو مم سره قیصر نو دلته کې راغلی نو سپیل کوي ډیر یو زبردست موسم دی دلته او بل اختر دا خوشحالي ده دا ټول مونږه خود تر زامن راغلی خود خوشام دا ډیر زیات مرګری مرګری راغلی د اختر کم خوشاله چې د هغه ټول شاید مرګرو سره شریکای نو نو د خلکو ته صدقه نه وکړي چې دلته کې راشه د موسم انجوای کی بالکل دا خو یو ډیر مزیدار د تفریح زی دی مزیدار زی سیلاب نه بعد لکه ډیر خراب شوی نو وس بیا بحال شو چې سونه مرګری دا کتون کې نه غوي ته دا خواست دی چې راشه د خپل موسم دی دا انجوای کی مزدار موسم دی خوشا او بدی کم دلته پک نه کونه مرګری کینو ډیر یو مزدار موسم دی را دي ټول مرګری کم نه راغلی چې انجوای دی کی دلته وکي تیر را لمه یو سو مشرانه سزا دی ولړلې دا هونه ته پښتنه کو چې دوه کم زین ناغلې دي او دوه دلته کې راغلي نو دوه سبل کې السلام علیکم وعلیکم السلام اول اول تخپل نوم وای زما نوم دی عبد الحمید دا کم زین ناغلې دي په خور نه راغلې په خور نه جی ماشاءالله نو دلته کې راغلي دا مرګ رسل نو تاسو د موسم باندې کې دي برکې تاسو پیل کوی ماشاءالله ډېر خپل مې سم دي او دا زمون دوستان دي د دې زی دي مونږ دی راغلی یو دلته ګیراله پروګرام وکړلو خو مزیدار او ډیر زیات انجوای وکړلو او ماشاءالله ډیر خسته مزه وکړله ډیر مزه وکړه دا دې په نسبت خو بل تکیم خسته زین نو دا دې تاسو څنګه سلیکټ کو بد دا زمو وخت سو زمو وخت زمو ډیر زیات وخت مونږ دې داسې یو یا څه چټي مودي یا داسې یو دغه راشي کنه نو مونږ دلته سو تر ازو نو بدل د خپل انجوای وکړو او بس واپس بیا ځو نو دا حکومت څه غوښتل نه لري چې دلته کې څه سہولت مهیا کړي چې د خلک نورم په ګڼه ولی نه ولی نه په کار خدای دې سرکونه کې دلته کې مراد ورکې دي زین ولادې سندو نو غاړو لا دلته کې خه خسته خسته زین جوړ کی دا خډیر مزه کوي ځکه چې موږ د پیښور نه جدل ترازونو ارس په پیښور کې مشته خو چې سواد ترازونو یو مزه لرزو نو دا خو خدای جلد صدقه ورکې مراد ورکې دي سندو نو غاړو سره اور ډېر خپل زیدې را سواد خو ډېر خپل زیدې
دایوبل بھائی اثر ناس د وخت نه نه ما چې دا لګیا دی دا کی باربیکیو جوړی نو دل تپوس کو چې د په لاس پرې ځای کې څه خوان شته کنه موږ مې سکون ولا بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی کوم زین راغلی د صوبین راغلی و صوبین ماشاءالله نو دل کې راغی څه د باربیکیو استاد جی باربیکیو استاد بس هر اوسړي په دې رزه کې د باربیکیو استاد جی شکل اختر رزي او دې مرګور غوخه مکړی رزي دی خو نه غوړي نه پکې چکن مزو ما خلو غوخه هم تیار کړو واه خلاص غور بسې چکن تیار کړی دی او فروټ موټي هم ځان سره راغشي دی ها مزدار خو انجویمنت تراغړي دی زېلا او موسم به حالق دل کې سخه لري موسم خو د دې ځای ډېر انتهایی زبردست او ډېر بالکل ماحول والا موسم دی چې سړی بالکل راضي او دلته کې انجویمنت راضي یا هم دې خو مزدار سواد فوټو لاګه یا خیر سره جنانه موسم دی ډیر زیات جرار مو بل بایر سره ولر دې سیخان باربیکیو خوري لګې دې مزید یخلی نو دنه ته پوس کو چیرې دلته کې راغلی څه پیل کی زه ډیر ښه پیل کوم دلته باربیکیو ډیر مزداري موسم ډیر ښه مزدار دی انجویمنت زګې دې ډیر مزدار خالي نو پرې وبو کې څه وبو خوړه کنه څه او وبو کې هم خړې رغو په خوړه ډیر مو پکې ولا مل وبو یې خړې ډیر زیات او جی لکه تاسو کوم ځای نه غلی مونږ جی د نور تنګونه نور تنګ دا کوم څه دا جی زنګ سره یو کلی دین مور تنګو ال ډن ډیر و تا وای نه خو دی او جی نو دا لکه موسم خو خدای مو مزه خو کوي کنه ها ډیر زیات مزه کوي مهرباني